کتون په دې وخت کې مونږه شاکر الله خان ناظم صاحب په حجره کې ناست یو جو د پی ډی ایم د ستړو حوالے سره کسان منعقد کړي دي ورته سره مې څومره بلې دي او دې وخت کې مونږ سره مولانا صاحب ناست دی دوی به د آغاز د پروګرام آغاز ابتدا وکړي سره بلې دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زما عزتمنو زمونږ ملکي حالات چې دکان اعظمانه تاسو وکتل لکه د قوم د یو لیډر او د یو منبر او د یو حاکم سره دښمنی دی خو لکه حکومت هغه د عوامو لپاره چې دې سهولیات دې حفاظت او د دې د هر قسم سهولت میلاوي په موجوده حالاتو کې که زه دا ووایم چې د موجوده حکومت نه چې کوم خلق خاص کر غریب خلق چې ماردان مالت ترین او غریب غریب ترین طریف طرف ته لاړو انسان لکه انساني همدردۍ په اصولو سره نن غریب سړی چې کوم دی په یو دیاړۍ باندې خپل کور نشي ساتلی او نه دیاړۍ ټول عمر میلاویږي زمونږ د قوم د هیچا سره د هغه یو حکمران سره هم تعصب او دښمني نشته خو لیکن چې د یو فرد په یو ملک کې اوسېږي او هغه ته هېڅ کوم سهولت او اسانتیا نه میلاویږي بسم الله الرحمن الرحیم مزه وته سپریم کورٹ او دای کورٹ ځوان شکریا تا کوم ایت خبره فورم له لکه سره وانه کړه کولی دا جګړ نن بچ د عمل کوم شو دا غمو شو او بیا خاص کر د مولانا سیف دی ډیر شکریا تا کوم دې من کې را خاصې دو او دې خلکو مخنیو کو اوس ور دې ټول چې کوم د منبران دې د روان ته موږ دا کوم چې ستړي کړی دا ټول دې بار بار شکریا تا کوم په دې نه بس دې کوم مت رواني دي چې موږ د عوام د غریبانو سره خرابېږي نو دا ټول پلرځان دي دا منه کې چا سره تروړي وړي درک لګي کله سو کوئی پدیان سو تروړي سو کوئی پسوار سو تروړي دا دنو کا سو دړي وړي راوړي شي دا چې نور خرچي دي ګران دي هم دي روان دي چې کوم حکومت شروع شي دي ته تاریخ پیس کو دا ته دا کوي مخ کې بچان دا نور دا کا نقصان نه دي بچي مخ کې دي خلکو ته وګوري بلکې خاص کر سرکټ سرخط حکومت ته دمغه دا راغلي چې دې په تمګه توجه وکړي مرکزی حکومت مونږ ته بیا دا څنګه کې وي دا ځان سرخط هم پکې شته حالانکہ مونږ حکومت جوړی کی دا اس مولانا سے بتول ملک کو مخراغه سے وریبانا نو سپیم مون کوڑے ورا دین تعالی سرحد نو او بیا مون کا مرکز کی لگا مرکز حکومت پر سرحد ڈڑو کے دام نو کیا بھائی دا چھ مون تھوڑا ڈڑو کو سرحد تا ا دمون نہ پاٹک کی پوجے دمون دا حکومت دی نیا کان نو مون دی تے ریکویسٹ کو دی دا مہربانی ہو کی دمون دخل کو دے خیال ساتھی دے سرحد دخل کو او دا حکومت پر خطر کو چرے چ نور مخکلاڑ شی او دا ٹول شکریا دا کو کافر گئی والسلام مزه بيزه دا بيزه صورت حال چې په شواروس کې تقریبا 50 سالو ګنټي او نور ټول لوټ شټینګ دی موږ خبره کوله دوه بسو کا سره مېرو نو شو په دې ډول غره بيزه ستنه مني په دې کې موږ کار کوو غو مېرو شو بيزه خودو نه کار خراب کړی یقینا کنه کوم پترا وو کوی غو نه په موږ نه کوی او نه دا دې څنګه مسلمانان نه استي دا کدا سی په اسرو کا پیرو کې مخاله قدم دا یو ګان کدا دی اچي هان دی دی به وري دې سره ملاقاتونه موږ مرګرم خودم نه ظلم کار خلق یقینا کا کشتا په سرحد کې لګا چې سونه دې بيزه وایلې سمنه نو سامنے جو کړی دی نو دما ته د بل خبر پیدا یې جامه کې دی خبر دې په دې دا ډوړې او پرا کې دی دا ورو جما چې پټک بيلې دې وټک کوي بیا بدا پانا کوي چې دا د پلان کې دی نه بندې شو بل دې دا وسو دي مو سره ډېر مړه دا تاسو کو شاکر الله ناظم صاحب دا یو خپل خبر ورکړه لکه دا ټول یو پاکستان دی دا نه چې بیا زموږ سوبې سره موجودو کومه د چارواکو نه زموږ یو دا مطالبه ده زموږ د سوبې سره بیا هغه شان دې زیاتونه کړی شي ډېر مننه مزه په دې باندې ټول شکریا دې کا دا کوم چې خیدر خان میر قربانې وکړه دې د امانه شاه ته دې موکړې سره هغه وخت دې موکړې ته ټول د لړو کومې نه شکریا دا کوم الله پاک دې یو صاحبونه مرګ او الله پاک دې تکلې دې حکومت نور مخامخ سي برابر یو چلے